السلام عليكم. بخير مشرف، بخير. داو علي استاسو ما لازم البيزي او مشرا چې کلم راځي کنه د خوشاله سره راځي زما چې مانی کنه مشرا د خپل زوی له بار مرته ودیګا نه نه فرید ګره د بار یو روټه نه راړه دا د خپل وطن او د خپل کور نیمه روټه خره خو بیا زه به بار ملک سکم چې زما د نظر نه زما اولاد لري وي مشرا ستا خو خله ما خو درته له پیدې خبر وکړه یو خورانا قسمت جدا کو او دانور دانور زانا نشم جدا کولی نشم جدا کولی بشي ها ترى بابا الاخرى ما هو ترى هي بول راشي ها نا ما جيز انا خوان تا اخرى نالوري تا چه اخر نداسي شوا لكا چه ما اخر ها واخلا مسکان تا تا ما سل بيري ميلي دي چه دا فزول خورا کنا ما كوا خوراک نه دی ورکړی ما خو صرف پاپړ ورکړی دي او دا خو ټول ماشومان ورکړي یو خو په دې کور کې څوک څه خبره نشي کولی که یو خبره دې سم وکړه نو څه خبرې باورې پاسه مسکان چې زو راشا او زما خیستا لورلا دیر شی چی تراو I got nightmares in my head, I fear That the thoughts build up until I can't hear That my mind fills up into a creature And it haunts me somewhere much deeper Anxiety, filling up every space, no privacy And silently, it could build and build until you finally see Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer No exposure, I just wanna be a loner Some can't stay sober, looking over all their shoulders Like moving boulders just to get out of the home It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck Under the rug, all my problems that I shove I got nightmares in my head, I fear That the thoughts build up until I can't hear That my mind fills up into a creature And it haunts me somewhere much deeper I got nightmares in my head, I fear That the thoughts build up until I can't hear That my mind fills up into a creature And it haunts me somewhere much deeper I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough Thank you.
غریب نه څه غواړي خو ټول ورځ ستا په خدمت کې تېره کړي بیا به درته خبرې کوي ای خو ځان سره د لکونو ټولونو په جنت دې کور ته راوړی دی که زما سخر ته پته ولګېده چې د هغه په لور باندې په دې کور کې دومره ظلمونه کېږي نو زه به هغې له څه جواب ورکوم ووایه که نه مور څه جواب ورکوم څه جواب ورکوم شیرا دا به درته څه ووایم زه تا غریب بتانا سو جواب در کی سو جواب در کی چاچی چاچی تن نہ ہمیاشتے نہ ہمیاشتے پخیٹا ساتھلے پخیٹا ساتھلے تا تسے سڑیا غلیشا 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 جانان مورے غلیشا دور مرد لگیا ہے اس سے غلی کرے ہوں خونن بسل اگیم او تب اگلی دو دس امر دو خواہشہ دور محل تباو برباد کو آگا محل کم چمور اپنار دولاد میں پیدا کی دو جوڑی نینی خبری اوکی نینی خبری اوکی سبا میں دنی پور ہوا تھی دنی کورا تا جی اپنی سنگا خبری کے چپ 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 خبر ہونے کے یو خبره می پکولو گو گنو آورا چی موگ لاستا گا چی تنیو نا او چی کلی می خو لاسونو کار پریگو گنا نو بیا با موگ استار خبر منو دا جی تاسو ما سو زلی پوی کڑی ہے چی بس که دا کار پری دی ما تا لا تا لا دوم را سرا کڑی چی زمان خو گزار پی کی گی او بل دا چی تاسو اینو گره لسو ضرورت نیشتا ضرورت شتا کنه بچه ضرورت شتا او گیا اونگا بچا بوچ جوڑی دل نگوارو نگوارو جاڑا امستار مانو امستار مانو چی زبا چی دا ماندارا سڑی لور دے زما انگور جوڑا چی انگور با دا مشارانو خبرا سوک چی دا خپل سادر نخ پیو باچی کنا دا غی امدان جانی امدان مونږه تعلیم سنو کرے د پاره خونه کوه زما پلار تکلیو لوی ډاکټر دی خو پیسې ګټي څه سوچ کلاړې سوچ می دا کولو چې دولت ډیر خشیز دی خو د تعلیم دولت بیا ټول نه خشیز دی بس بس دا خبرې پرېږده خدا راته ویم چې امتحان نه پس به مې کشمیر ته بوځې او که نه ولې نه چې تا نه بوځم نو څوک به بوځم اس کلاس میں فضول خبر کی اور دماغ بناتا خراب واش نا کالج لخلق سبق دا پار رہا تھی دی تو گورا اس کو محبت دا پار رہا تھی آو دا خبر خودا دی بان نسیت اثر نہ کہے چی دی جن ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب زما راز بھی ڈیر بیمار دے تو خودے بشی ہو پتا بشی
دمان جوی راز وکا مشرا لکس وکا زا قبل مریض لزم چا گو گورم اخی نفس د بیستا ماشون گورم کدا قبل بیمار نه ورزم نو غمری او یا مشرا کپ تا باندې دومره تادی کنا نو بیا خپل ماشوم چا بل ډاکټر ته خایا ډاکټر صاحب لک زر راشه زمون دا بیمار مړ کیږي بچے بچے دا نا سو شو ڈیڈی تدھا خبر پر گل گئی زگا شا او لگا نا نہ دے زبن نہ نام نہ کو تو بنن ما تے کوئی صفا صفا ٹول ہن گئی تو کیا وہ کر گئی تن نہ سمجھا مخ کی اے مشکل دیا خپل ماشوم را ولا چیزی وګورم ډاکټر زما دې کومر شو ډاکټر صاحب زما دې کومر شو او زما یو خبر اورا زبتا نه ژوند خوشاله ته چرته پرې نظم کینا لیوانے رازا کینا سیگا چل جا خیر خودے کر نن خودے را خوشالا خوشالا خکاری آغا زکا ڈیڈی چی نن زما پرچے ڈیرا خوشوی دا کتا پاشوی کنا مزو بطالا ڈیر غٹ انام در کون انام پری دا ڈیڈی اول پلا وعدہ پورتا وعدہ؟ کم وعدہ بچے؟ دا سوات وعدہ ڈیڈی تا ما تویلی نو چیتا پاشی نو زبتا سواد تا سیل لبوزم او ہو لورے تا تا خو پتا دا کنا چی نن سبا زسم را بیزی ما تا بدا سی اوکی سبا لبا دا کالیج پلی ٹولی ملگری را گونڈے کی او سواد تا بچا کر للار شو چی سم را خرچے کی گی
ټول بزه درکم. او زما کلی ډېډي. توبه خدایا توبه لالا نن سبا زمانه ماشومانو تا گورا وارو واریو پا پودر راوری د پیسو د ایلای د لاسه مړیو مړیو مشرا ما نه د خپل غم هیر کو ما خو نه د خپل کیسو کو اوس ته نه ته وایه چې تا دا نشې څنګه شروع کړې دي استاد زما کیسه ډېره درناکه ده په ماشومتوب کې د مور پلار نه جدا شوم خود دې ظالم معاشرې په پوډر راوړولم وره ګنه ځوانه دا ډېره ظالمه دنیا ده په چا هم رحم نه کوي ابو جی استاد دا یې نه څوک ده دا زما د بد نصیب لور ده تا ته ما سوزل ویلی دي چې نشې مکوه مکوه زړه کور ته نظم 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 هغه کور ما خوري خوري مې ابو جی خو یو خبره زما بوره نه خو ته دا نشې پرېږدي او نه ته ما سره کور ته ځې خو نن نه بس ته داسې وګړه چې ستا لور ستا لپاره مړه شوه مړه شوه Thank you.
یار څه سوچ نه کې سوچ مې دا کوله یار چې امتحان خوشو ما زر کې سره وعده کړې چې امتحان نه پس پتا کشمیر ته بوزم اوس پیسې نشته دي دا څه خبره ده یار لا ټلیفون وکړه چې د پرچو دپاره مې لس زره روپۍ پکار دي یار دا خو د ډېره ښایسته خبره وکړه همدا شان وکړه وعليكم السلام وعليكم السلام لويا شي بچا كاينه هر خو ماته سه ډیر پریشان ښکاري هر خو دې کنه او خزي ایشواکرا ترين کړو چې دا پرچو دا پارا لزر پیرا واسطه وي او کپی سیم روانه ستولې کنه زما تعلیم به ټول بې ځایه لاړ شي داسې وې سړیا اوس پسې کېږي زړه خو مې غواړي زړه خو مې غواړي چې د اشواک واپس کلي ته راولم دا تعلیم زموږ د غریبانانو د وس کار نه دی سړیا تاسو خبرې مه کوه چې د پروین نه پیسې وغواړه نه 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 زه تی نشم غوښتی او که ته تی غوښتی شي نو ورشه ټیک ده د خپل زوی دپاره به زه هغې لب لاړه شم هغې لب اشواک ټلیفون کړو دا غیو لس زره روپۍ پکړې د پرچو دپاره او زه تاله ډېر په امید راغلې یم چې انکار راته ونه کړي ما سره دومره پیسې چېرته دي چې تاسو لهیې درکړم چې مونږ له نه شئ راکولې نو الټه زموږ نه غواړئ لورې زه تاته ډېرې مشورې ودرولې که اشواک له مونږه دا لس زره روپۍ ور واخېستلې دا هغه به سابت کال ظاهر شي دا خو ټول ژوند بیکار دی داسې ویل لري غلی شه په ما باندې سترګې مه روباسه
چې زوی دې راشي نو په خپله به ورسره خبره وکړي. لورې زما د زوی په خوله کې خو هم ستا ژبه ده، هغه به ماته څه ووایي. اوهو زما ژبه ده، خو صفا راته ولې نه وي چې زوی دې ما پوهې کړی دی چې مور پلار نه دې پیسې مه ورکوه، او که زما منې نو اشفاق کلي ته راوله او ټاټي مزدوري دي کوي. بس که لورې نوره دې بس پکوه، ستا دې الله عزت تا پیسې دې په ډېره وه. امیر له بادا له زرو په وای ډیر ښه دی ډیر ښه. ته کدا له زرو په ما خپل ویل وانس ولې کنه؟ دا خو ټول تعلیم بی ځای درته بی ځای. تکور کې ملمنو خیال ساته، زه لږ بار حجرې کې ملمنو ته ورځم. تاسو دواړه چېرته روان یې؟ ته وګوره کنه لورې، موږ سیا پاکې صفا جامې جوړې دي او نن تر زه موږ د لوسۍ سالګره ده. تاسو دواړه به ما دلته هم شرموئ. خیره نو دننه څومره غړ غړ خلک راغلي دي او تاسو په دې کمرو کې دننه ځئ؟ او بچے تو بالکل ٹھیک ہے، راسا راسا لے جانا موری تاسے خستا کپڑے چول تاسے مک دے بس کار لگے زئی زئی پلی کپڑے کی کینے وہاں دے بریدو دیں گور خبری تدی خبر اس تا دیری آدھی گی بکا
خیر چرتا دی زدل تا یو مجرم پس راغلی مجرم او زما پا کور کی سوک دیا گا مجرم مجرم ستا پلار دے پلار او او دغلا ما کرے را دغلا ما کرے را ما خوزوی لپیسی استولی دی ما دا جیتا سو دا سوالے کول تاسو پیسې په کار نو ماته و ویلیو سرکاري پیسې تاسو ولې زما ورور تاسولې تا ته و ویلیو ستا ستا خدای ته خو ما ویلیو ستا خدای ته ما سوال کړو الټا الټا کی زما پیسې تیوکا خبردارا ته خپل احمد ته کړی واچا وا پیسې سی که دلته څه مسله حل کېږي نو زه پیسې در کولو ته تیار یم خو زما پلار مه ګرفتاروئ زه یې څه شم کولی دا د عدالت کار دی مه کشه لکه سے وا کرے دا تھت ہت لے داس چل کوما چکور تے بوزم چڑا دتے بوزے اماجی اماجی دزر په واده زنه کې جامې وای دوی دزر روپې د کوم ځای نه راوړي اماجی دا مې د امینه را پټ کړې اسکان اسکان زر روپې دې سکی دوی ما شو بدا پریږی دا زه تا نه تپوس نه کوم زه د دې نه تپوس کوم څه دي کې زر روپۍ ما شوبه ده نوي کلمس څه دي کې پیسې لوري پیسې دې د دې پټې کړې پیسې خو ما پټې کړې دي ها دا واخله ها نو لکه اوس دې په غلا باندې شروع کا ما ته دا پته نه و
په کم خاندان کې زه واده کېږم هغه ټول غله دي غلو خو لورې چپ چپ چې ما ته لور نه وي چې دې نه مخکې زه پولیس ته اطلاع وکړم چې د دې کور نه ته پخپله ورکه شې خوځه دې کور نه پلار ملګری نشه پلار میں دلا رہا اندھیرا والا
ابو جی اس خدا لڑ کے کنا دا خدا ما پرزو دا یوال ستا پلار نا دا زما ملگرم دے او مشرمم دے سلام نشی ستا چلو نا نا چلو نستا ما لار میں دا روانا سولو او دا دیر خیل ساتا اندار ستا دیر خدا را دوایا استانم سری زمانو جانان دے جانانا ستاری را مننا کچھ بزل راضی کنا مور پلا دے زان سر ضرور راویا جانانا زپویا نشو مندیو خاندل او بیا خبشی سپا سپا خبره کوا نا خبره پریدا مڑی زما پا دی دنیا کی سو کم نشتره او زیر مسافره ما زیر دا سی دار مسافره ما چی دا غی منزل نشتا دا سی موا یا جانانا نچا چی سوک نی کنا نو دا غی اللاوی نن نبز با تمون سروسی گی نا زدر تنش موسیده پا دیمان اتخ اپنشه آدر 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 دو وکیلانو تا پیس نفس دا عدالت پا دی نتیجه ورسی دا چه گل لخمان ولی سلطان خان بایزت طور بری کئی بابا جی دما گوده او بچه نیا نیسی شو بابا جی زمامی آغا او شرلا جان چرت شرلی دا او خدایا خنت و بدو ما کل شرلی دا دول مرمی والا خزمتو ناو کل خوچی اشفاق پر تر آیات شو نو اسی زبانه جو نکلو لالا بابا جی مور می درو گئی غلی گیرا تا دزان نخبری مجھوڑا ما غلی شجینه پا دی ماشومی بانستر که مرو باسا او پاتی شد اکور نو دا کور دی خدا ستا نصیب کی ستا زبر دل لار شو ناجی تا سو پای تورش پا بانی واس چرت زی دا اللہ دیر روی ملک دے سوکو مراتا سر تا کانے کی نکلا کانے کی نکلا خدای خزان و کس پر لے او چی پر آتلو زمازل اٹھو کے دن Thank you.
هم وکم ترور دا مسافر خانه نه دا دا د الله کور دی دلته خلک عبادت کوي لاړه شه چته مسافر خانه ته مانند داد پوسکولو چه ابوجی خودی ندیکاتلی؟ آره نه ابوجی آقا دیوارم آقا جانانا تو خود دل پارا زدات مینت کو چه دانشی پریک دی تا ابوجی دا زمادا مینت دی چه دانشی پری دی اخبل سی جونتا واپس راشی نشی زان نشی ازمونگ نشو پری خوده سینگا چه زوک مور پلار نشی پری خوده نو دسی مونگ نشی نشو پری خوده جانانه رشتیان بچه مونگ پخپل آن پرینجه دا مونگ مچی را تنانه نخوده مانم اجنی چه درور پسر داسر جوڑو اینم سر دوله اینم کبیا مرشم نو پروان و نیشتا ابو جی د لور د ډوله غم نه سره شته او د دې خبرې غم نه سره نشته چې د یو پوډري لور سره به څوک واده وکړي او که نه ولې به درسره څوک واده نه کوي ته خو د رڼا بلیدونکې غمې تا ته خو به د رشتو رینونه ودرېږي خو ته یو ځل خوښ وکړه که نه مه کوه له دروغو خبرې جانانه که ته دومره نری نو ما سره واده وکړه او دا نشي مشي پرېږده دا نیلم داسې نشي کېدی زه یو پوډري یم او پوډري لپاره د هغې نشه صرف هغې دا کورودانې وي نو بیا ټیک ده نن نه پس به زه هم نشي کوم اللہ دے در سے کتا سے وقت پچا پچا نرا بلی جی گنانگاری گنانگاری اغم اخشی چی بے گناری صدا گانے ور کبھی جنت جنت گلشن تلاشی تخبل مالت مالت خوگی کسے کسے بیا تبی Thank you.
یا بچے خبر ہو رہا بولے کاکا سدے ویل سو بچے تا سو شواک پیجے نہیں آؤ کاکا پیجے نہ میں اگل ما پیسی راستو لے وی اگا پیسی خوب ورطا ملو شوی کا نا آؤ کاکا پیسی ورطا ملو شوی دا تا پتا دا تا پیسی ورطا راستو لے باگا پیسو شواک سو کا سو مطلب سیو کا خوب بچے زپوی نشو کاکا تا چې کوم د شې شتګ د پر را لګلې هر ډاکټر لور سره مینا کوي او کاکا کولی پیسې پای خرچ کړي راځه چې یار خیالو نو د مینې تو خوب نه پوی نه شوم خیالو نو د مینې کو خوب نه پوی نه شوم سډیر په منډ وړې د وخت نه پوی نه دا دې څوک شواکا دا دې څوک دا خو دا خو زما ټول امیدونه ټول امیدونه خاورو سره خاورې کړه بچې خیر سر خوری که باشه نیلما او نیلما دشوی مانی من تاله میلو پټار وړی دا اغم په حلالو پیسو باندې په حلالو پیسو دقت کې کیرا یو نظر خو یو ګوره کنه څومره ښکلې لوپټه ده تا راته وایه چې دا لوپټه تا مال په کومه رشته کې راوړې ده غوسه کېږم مړې زه خو یم پوډري خو تا سره مینه کوم دا می درته د مینې په رشته کې راوړې ده مینه واه ډېر ښه جانانه صرف دې د مینې نوم اورېدلی دی تا ته پته نشته چې مینه څه ته وایي نیلم صرف د مینې نوم مې نه دی اورېدی ها مینم تا سره کومه او ظاهروم یې ځکه نه چې د پوډري مینه د جمې مازیګر وي نو بیا ما سره دا وعده وکړه چې ته به نن نه پس نشی نه کې نیلم ډیر دې راته ګران کړل خو زه به پیسو جوکم یا الله دا دې په کم امتحان کې واچو السلام علیکم وعلیکم السلام بچے په دې هوټل کې به ما ته مزدوري ملو شي بابا ته خو ډیر کمزور یې او دا کار ستا د وس نه دی بچے غریبي بې وسي او کمزوري نه ګوري خو سړی پتلو باندې مجبوره کی
ته بې غمه اوسه. ټیک ده بابا، چې ته وی نو زه نن نه ته دې هوټل کې مونږ سره نوکر شولې. الله در سره ښه وکړه بچی. چل دے بولے خفائی تجھے خفائی او غسیم ستارا باندے سو داسی سا خبر را چی تا خفائی تا خوما تاویل چی پرچو نفس وزتا کشمیر تا بوزم اس را نزان پٹ پٹ کے دیکی تا خفگان سا خبر دا اس تا یار شد چی اس تی بوزم چی آوے آوولی نا علاج نیا او نکلی چره دا خوشاله لیدل غواړی دې ته نیا او نکرا ولې دا به ټیک ټاک شي نسرا چې څومره زر کې دې شي زمالو هټ هسپتال ته ځم غلیشا زبتی نا
نه معافي وغواړم او ټول عمر بې خدمت کوم. Thank you.
هدوكي مي ماتيجي كدا هدوكي مي ماتيجي يا الله يا الله من عرصو والا وده قدرو يو بوده راكا يو بوده هدوكي مي ماتيجي كدا ويكنا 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 استاذو سيدي يا داسكي من النجم النجم من النجم دون النجم وغيك أنا نسوك ما مستاذ يو مشورة لنركوما مشورة؟ مرس تامس مشورة فزوايا مشورة جانان ويل جي خوشي ناسو نا لنگا مطيت کو مونگ نا کٹ خون چارتا ونلو نا ما تا دیر خواب پتا را چه تاسو کٹ خرس ہوئے پوڑر رو پارا بنن کٹ خرس گئی سبا با بیاسا کوئے کی دیشو چه سبا ما خرس گئی نا بچے نا سمونگ نمرا بغیرت خوننیو تی نشیر پارا با بچی خرس ہو ما تا ستاسو پتا را ما دا پوڑر یانو دا دینی وان بیاسا پتا لگی پساد کی یو خبر گئی اور پساد کی بلا نیلم تا بالکل صحیح وی دا نشه مونگ دمرا مجبوره کی زان خوسکه چه مونگ گردو خرسولو لم تیار کی و ظالمانو خوده تو گوری بی جوله تو گوری چه دا نشه پریده دا زهر دی زهر تا دی نشه نواری اگه داست دی نشه نواری نو زمق پل زان پانسی که نمجه نا نمجه جب نا ظلمونه که مونگ ما کوشش کن چدی را زهرو ڈکی نشی نا وارو نو دا نشی پیگی رو
تدسه وکا چاره موکا او زه د ډاکټر راواله ما راځیا د ډاکټر هیڅ امر نشته او دا راته وې زویا چې سما غوټه څه شو ها ترورې تا سره د خپل ځان د دردونو غم نشته او تا سره د دې هوټ ډیر غم دی خیر خو دی خیر دی زویا با غوټه کې وټکی زما د زړه غوڼه غوټه شوي دي زویا غوټه مالا راکه راکه مالا غوټه ډیک ده ترورې هغه غوټه مزه تا یا روانم خو هغه غوټه مزه ضرور کولاوم چې په هغه غوټه کې څه دي بچې لږ زر روانم تا زوی دی ماز بیه پکانی اوشتو زتا تا گلی تر اغلی موسر بی ماز کردی خب پکیگا مرورا ستا گلی پستستا بی پاک تیزا ماز بیه پور تر آوری کنا نو پا والو والو با پی دا مخ سر شین کم زستا هر گلی مانا زت اوست لیسی تچی مورا کمور ویل ناشم خدایا پدا سے جون بسا کسا شویا تاچی دا سیورو کرتا نتو آتا پا جڑاوری شوی ہاں تاتا ویم کنا یا مور ما کما پغی کے واخلا بلتانا پلم بو ڈیرا کڈے رسو سے دما ترورے دس ہوتے او دس ہوتے او دس ہوتے خوشالے نم دستر گو دستر گو اخ کی زنا بالکل ماں بہر وقت تیر کرم د جدائے چندر سنگھ رانی
زویا بانا سیر رو لدی وعده او کو او داغ خزی تا کور رو شنلو زیده کور رو شنلو چنن با مون خپل کور تا بیازو نبچی او نسیر سر بدا خبر اکو چه داما مور رسینگه دا کور رو شنلو نبچی زا کور تا نسو نه بای یار ولې خپل ډیر ورځونه چې تا وینم دا شخه یار خپه ځکه یم ما خپل مور او پلار یاد شوی دي زړه مې ډېر زیات تنګ دی زړه مې وایي چې کور ته واپس لاړ شم یار د بلې نه د خبرونه هغه ورځې پلار هم کالج ته راغلی و چې تا ته پوښې کوم دا څه وی پلار مې راغلی و او څه یې ویلو ها ته خپل سړي کوه او زه درنه کور ته لاړم
راجي ډیر ګرځیدې ما په دې سر مې ډیر سخت درد دی لکه تیز چهره د جوړې کچا سر درد هم لپټک شي والا بابو سیب سپیشل چه مې درته مخم رانه ولی وارو لو بابا دلته مې نه پرې دی کور خو به درته پرې خو ته خبرې مو کوي بابا زه خو تاسو پسې راغلی ما سره به کور ته ځئ د بچی نه هغه کور زما نه دی هغه کور زما نه دی کم کور کې چې کم کور کې چې د سپینو ډکو خاطر نه وي هغه کور زما لپاره کور نه کور دی بچې کور دی داجی کشران همیشه غلطیانې کوي خو مشران یې معاف کوي بچې بعضې غلطیانې داسې بچې بازی غلطی آنی داسی چی خودی ایم نمام گئی خودی ایم نمام گئی تک تا داجی چی منگ پا غلط ایو تا مطبعی قابل نیو دیکی زمان دا ورکوٹی لور تا مسکان سا کسور دے ولی ولی سوشو پا مسکان تا حل ولی نوے پا مسکان سوشو داجی مسکان تاسو پاس دیر سخت بیمار آلا او داکترانوی که آغتم نیو نکرا نوستا نو به د خفګان مړ شي زمان وسې بیماره ده زمان وسې بیماره ده د هغه کور دروازې خو په ما بند شوي دي خو زه خو په هر حال کې په هر حال کې به زه خپلې لوستی نه ځم ضرور به ځم راځه تمام یوٹیوبرز کے لیے خوش خبری
اگر آپ کا یوٹیوب پر چینل ہے اور آپ اس کے ذریعے پیسے کمانا چاہتے ہیں مگر 1K سبسکرائبرز اور 4K واچ ٹائم پورا کرنا آپ کو مشکل لگ رہا ہے یا چینل مونٹائز کرنا چاہتے ہیں مگر کر نہیں پا رہے تو فکر کس بات کی، ابھی احمد ایڈورٹائزر سے رابطہ کریں اور نہایت مناسب قیمت پر اپنے چینل کے لیے نان ڈراپ 1K سبسکرائبرز اور 4K واچ ٹائم حاصل کر کے ہم سے اپنے چینل کو 100% مونیٹائز کرا کر چینل سے پیسے کمانا شروع کر دیں۔ اگر آپ مونیٹائز چینل بیچنا یا خریدنا چاہتے ہیں تو ہمارے ہاں 1K سبسکرائبر سے لے کر 1 ملین سبس تک مونیٹائز چینل کی خرید و فروخت بھی کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ یوٹیوب اور ایڈسنس کے ہر قسم کے مسئلے کے حل کے لیے ہم سے ابھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0333-96-48753، 0346-90-92-098۔